که سبا سهار له خوبه راویښ شئ او وویلئ چې ستا د هېواد ټولې فابریکې تړل شوي دي، ښوونځي خالي دي، روغتونونه بې ډاکټرانو پاتې دي او خلک د یوې مړۍ ډوډۍ لپاره ساعتونه په کتار کې ولاړ دي. ستا په نظر دا هېواد به د چا له لاسه تباه شوی وي؟ د جګړې، د طبیعي آفتونو، که د بهرنیو دسیسو؟ سلامونه زموږ چینل ته ښه راغلاست. نن به د یو داسې دښمن په اړه خبرې وکړو چې نه ټانک لري، نه الوتکه، نه پوځ، خو بیا هم کولی شي یو ملت له داخل څخه ورو ورو ړنګ کړي. هغه دښمن ناپوهي ده. تاریخ موږ ته یو مهم درس راکوي. هیڅ ستر تمدن په یوه ورځ نه دی نسکور شوی. لومړی یې فکر کمزوری شوی، بیا یې تعلیم ارزښت له لاسه ورکړی، وروسته یې دروغو د حقیقت ځای نیولی، او په پای کې اقتصاد، عدالت او امنیت هم له منځه تللی دي. د هرې لویې تباهۍ تر شا د فکر یوه پټه ماتې پرته وي. راځئ تصور وکړو چې په یو کلي کې دوه ماشومان ژوند کوي. یو هر ورځ کتاب لولي، پوښتنې کوي او نوې لارې زده کوي. بل ته ویل کېږي پوښتنه مه کوه، همداسې بس دی. 20 کاله وروسته یو یې ډاکټر، انجینر یا بریالی سوداګر کېږي، بل بیا د ژوند هره ستونزه د نورو پر غاړه اچوي. همدا توپیر وروسته د دوو کورنیو، دوو ښارونو او حتی د دوو ملتونو ترمنځ واټن جوړوي. ناپوهي یوازې دا نه ده چې یو څوک لوستل او لیکل ونشي کولی. اصلي ناپوهي هغه ده چې انسان حقیقت ونه مني، له زده کړې تېښته وکړي او هره پرېکړه له فکر پرته وکړي. کله چې یو ملت فکر پرېږدي، بل څوک یې پر ځای فکر کوي، او هغه ملت چې خپله پرېکړه نه کوي د نورو د پرېکړو قرباني کیږي. تصور وکړئ چې یوه ټولنه ساینس ته ارزښت نه ورکوي. پایله څه ده؟ درمل له نورو غواړي، ټکنالوژي له نورو اخلي، ماشینونه له نورو اخلي، حتی د ورځني ژوند ډېر ساده وسایل هم له نورو واردوي. پیسې یې بهر ته ځي، خو پرمختګ نه راځي. ورو ورو اقتصاد کمزوری کیږي، بیکاري ډیریږي او فقر د خلکو ژوند سختوي. خو کیسه دلته نه ختمیږي. ناپوهي یوازې اقتصاد نه خرابوي، دا باور هم له منځه وړي. کله چې خلک له حقیقت پرته یوازې اوازې ومني، یو پر بل شک وکړي، اتحاد کمزوری کیږي او هغه ملت چې یووالی له لاسه ورکړي د بهرنیو فشارونو پر وړاندې هم کمزوری کیږي. اوس یوه مهمه پوښتنه: که ناپوهي دومره خطرناکه ده، نو حل لاره یې څه ده؟ حل لاره یې یوازې ښوونځی نه دی. حل لاره دا ده چې هر انسان د زده کړې عادت خپل کړي، کتاب ولولي، پوښتنه وکړي، د هر خبر له منلو مخکې فکر وکړي او خپل اولادونه داسې وروزي چې د دلیل او حقیقت ارزښت وپېژني. د نړۍ ډېرې پرمختللي ملتونه له طبیعي شتمنیو نه، بلکې له پوهې، مهارت او فکر څخه شتمن شول. هغوی پوه شول چې تر ټولو قیمتي پانګه نه طلا ده، نه تیل، بلکې د انسان ذهن دی. نو اصلي پوښتنه دا نه ده چې زموږ هېواد څومره شتمني لري. اصلي پوښتنه دا ده چې زموږ خلک څومره فکر کوي، څومره زده کړه کوي او څومره د حقیقت لټون کوي. ځکه ملتونه هغه وخت نه بربادیږي چې پیسې یې ختمې شي. ملتونه هغه وخت بربادیږي چې فکر کول پرېږدي. که موږ غواړو راتلونکی بدل کړو، باید له ځان څخه پیل وکړو. یوه نوې پوښتنه، یو نوی کتاب او یو نوی مهارت ښایي همدا د یو لوی بدلون پیل وي. که دا ویډیو درته ګټوره وه، نو لایک یې کړئ، له خپلو ملګرو سره یې شریکه کړئ او چینل سبسکرایب کړئ، ځکه دلته د فکر، پوهې او راتلونکي خبرې کیږي. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.